د عوامي نېشنل ګوند دی احتجاج ته د لادرکه خلکو خپل خپلوان هم راغلی وو. د مردان دلی اوسیدونکي محمد ارشاد وایي د هغوی مشر ورور علي ګوهر تیر کال د ستمبر په میاشت کې پولیس بوتلی وو، خو تر اوسه یې پته نه لګي. دی وایي پولیس اوس د دې خبرې انکار کوي چې ورور یې د هغوی په ولقه کې دی. موږ یو ملک اوسیږو، نو موږ د حکومت وخت نه دا مطالبه ده چې زموږ د ورور دې راظاهره کړی شي او یو عدالت ته دې پیش کړی شي. څه قسمه مسئله نو موږ ته دې ووایي چې هغه ماشوم زوی دی. ما تا هر ماښام وایي زما بابا څه بوزي چند دی، ما له د ګاډۍ نه راوړي، خو زما ورور زما پلار دې راشي. ما ورته ما کراچۍ ته تللی تا له ګاډۍ آلي. دا احتجاجونه د ملک د نورو برخو پرنګه د خیبر پښتونخوا په مختلفو ښارونو کې شوي دي. احتجاج کوونکو کتبې او بینرونه اوچت کړي وو او د لادرکه خلکو عدالتونو ته وړاندې کولو غوښتنې کولې. په مردان ښار کې د احتجاج مشري د عوامي نېشنل ګوند سینیئر صوبایي مشر او پخواني اعلی وزیر حیدر خان هوتی کوله. هغوی وویل مونږ ډېر وخت انتظار وکړو، خو د هغوی د پارټۍ غړی اسد خان اچکزی تر اوسه نه دی معلوم شوی. هغوی وویل په دې ملک کې قانون شته، آئین شته او عدالتونه هم موجود دی. هیچا ته دا حق نه دی حاصل چې د عدالتونو لرې چاته سزا ورکړي، او زمونږ دا غوښتنه ده چې دغه لادرکه خلک دی عدالتونو ته وړاندې کړي شي. دوی وویل د څلوېښتو کالو راهسې د پښتنو وینه توی شوه او بدنامۍ سره هم مخ شو. اوس نور غلي نشو پاتې کېدی او نور داسې قسمه واقعات نشو زغملی. هغوی زیاته کړه د عوامي نېشنل ګوند دا احتجاج د ملک د ټولو لادرکه خلکو دپاره دی. مونډیر صبر نکار واغش نور صبر هم ممکن نری. مونګډیر خاموشی اختیار کا نورا خاموشی اختیارول پدې حواله مانی دا مجرمانه غفلت پي. اټول پښتانه اټول پښتانه بچی چې هغه بيدره کړي دا احتجاج دا غیر لپاره به واس پورته کوي. په بلوچستان کې چې کوم بلوچ بيدره کړي مونږ غی د پاره به واس پورته کوو، مونږ سند پاره به واس پورته کوو، مونږ د پنجاب د پاره به واس پورته کوو. د خیبر پښتونخوا په نورو خارونو پیښور، بنو، ډیر اسماعیل خان، سوات او قبایلی ضلعونو علاوه په چارسده ضلعه کې د عوامي نېشنل ګوند مشر ایمل ولی خان په مشرۍ کې وشو. په دې احتجاجونو کې د عوامي نېشنل ګوند ښځو ماشومانو هم برخه واخیسته. د عوامي نېشنل ګوند صوبایي مشر غوښتنه وکړه چې لادرکه خلک ته عدالتونو ته وړاندې کړي شي. پدې خاورې چې څونه خلک مسنګ دي زمونږ دا ډیمانډ دی چې ګوداغي خلاف هر څو چارج شیټ ته هغه د عدالت ته پیش کړی شي. دا آئین روح ته دی وکتل شي، هغه ته د وکیل او د خپل کیس موقع ملو شي. که څوک مجرمي سزا ورکړي موږ به در سره ولاړ یو. د پاکستان حکومت د لادرکه خلکو دپاره په کال 2011 کې یو کمیشن هم جوړ کړی، او کمیشن وایي د کال 2000 پورې هغوی د 4000 لادرکه خلکو قضیه سرته رسولی دي. په مرکزی ښار اسلام آباد کې د بلوچستان او د ملک د نورو برخو سره تعلق لرونکي خلکو هم د لادرکه خلکو د معلومولو دپاره پرلتونه وهلي دي. د پاکستان مرکزی وزیره شیرین مزاری هم دغه کیمپ ته ورغلې وه او ویلي وو چې د پاکستان وزیر اعظم به د هغوی سره د مارچ په میاشت کې ملاقات وکړي. وزیر اعظم عمران خان څو ورځې وړاندې ویلی وو هغوی غواړي چې یو تن هم په ملک کې لادرکه نه وي. خو بیا په پاکستان کې پښتون تحفظ موومنټ پی ټی ایم وایي د 6000 تر 8000 پورې د قبایلي ضلعو او خیبر پښتونخوا اوسیدونکي لادرکه دي. ریاض حسین، وایس اف امریکا، ډیوا، مردان.